Μη πες και δε ένα να βάζω. Αγέ χωμ νόρος ο καβαρέν εκεί. Κοζό βαγιό σιασί παιάν παντέ και τα βάρκαμ. Και ζω τα μαζδούρ και σαν πάρτι σου βαΐ σαδερε. Μπατσά σε αυτή την national party τα τοκά βάδα σαδερε. Ο δελτα αγ νواب ρόρ ο δα αβάμι βάρκαν πάρτι μαργαρι χωμ ράγαλι δι. Νο δα مخکې به خبرې د اتفاق په دیحات کې دی خو موږ عملي طور باندې دا ثابت کوو چې یاره موږ تاسو سره یو او دا کوم علمي بحث چې ډاکټر صاحب وکړو په دې کې مخکې به خبره سو سرته رسوو تاسو شیرپاو صاحب ته هم دعوت ورکړې دی موږ پی ټی ایم ته هم دعوت ورکړو نو صرف د جلسو حد پورې خبره نه ده دا ټول پښتانه په یو ځای کوي او یو آواز کوي چې دا پیراډایم ماتولو کې موږ پیشرفت راولو د دې په رډل کې نو د پښتانه خبرې دي او چې په دې باندې موږ څه کامیابي حاصل کړو نو دا به ډېره ګټه خبرې دې سره به زه تاسو ته بخښنه غواړم اجازه دینه غواړم مخکم دی ډېره ډېره مننه ګنایدر صاحب صدر مزدور کسان پارٹی زو سو دا پروگرام را غونډول دا پاره مختار بچا صاحب ته دعوت ورکړو چې هغه راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي جناب مختار بچا صاحب بلکې بهتره به دی چې ما خپل بسم الله الرحمن الرحیم تاسو هغه وختونه په پورا په ذهن کې نه راځي کوم وخت چې صدر ته صدر عادي ملا تړ جواب او د نو خار په پټ پټ د نظام پر روان د ټول کوتو باندې ګرځېدو او د کادو د مقصد لپاره هغه دا ټول نو خار چپا په چپا کلی په کلی کتل خو په ځان ته هم معلوم وي چې دا ډېر سخت وخت په دې کې خبره کول هم ډېر ګران کار بیا هغه قیادت او بیا هغه خلق روزول او ریتا مستقلن تربیت ورکول او په دې ودرول نه به واجی دا سیاسي کارکون چې څنګه وو دا چې کوم ځان تیر کړي وو هغه د ډیرو سخت د ډیرو تکلیفونو تیر شوه پر اصل لوري او بیا هغه د دته کې په ځخې کې پیلو دا موبایل نه کمو تر کې پسند یا د سوې خلقتي دا چې واخ کار کاو چې پلان کې کېږي کې پلان کې کې او سړې دې غلط دي سړي څه کوي دا چې درا دې په حالت را دې راو دا په سره تعلق او تعلق په ګرام په خبره بوتلو هغه به روزو او هغه به راځي درا دې چې په ژوند کې هغه نور وختونه راځي زه په خپل باندې چې کله باندې شي په دغه کې لږ تلفیز یا په دغه کې دا بټ کې کدا بټ کې نو که سر ته باندې ما په ترې کې ډاکټر را روانه ډاکټر سره د ما شري نه پاس په ما په خپل خبره باندې ته ما دراغه دا ما په یقین راغی ادا په کلیر کې راغی دې زما د وجود یو حساب هغه لاړو بول بزو او باندې باندې دنیا ورانه دي اګم دنیا ورانه شي تاسو ته ځان د نشته لري چې هغه څومره سړی او څومره لوی سړی بهرال دا زخه خاورا بختور و چې صدراجه کې پیدا کړو او صدراجه کې موږ ډیر وتا ډیر وتا هم سړی راکړې ډیر وتا یې په هر راکړه ډیر په ولار باندې روان کړو او زه ډېر اوږدې خبرې نه کوم تاسو څه بشوي او کومې سیاسي خبرې چې موږ کولې هغه ډاکټر صاحب خو ته تفصیل سره کړې یو خبره سره بل کوم هغه دا چې د ډېر خلک دا وایي چې دوی د فوج مخالف دي فوج خلق د فوج د موږ وطن خلق ته زمونږ رونه دي زمونږ عزیزان دي موږ د هغه سره ذاتي هیڅ خبره مخالفات یا دښمنۍ نشته مسله دا هغه رویو دا چې په غوږ کې موږ زموږ ملتا او زموږ د ټول دغه تاوان ورسېږي او رسېږي
کدا سو کی چکا مات دا و یادی دی پخپل مونتا وای ته په افغانستان کې دا جنگونه چې مونږه جوړول دینه مت طالبان تربیه کول مونږ ته سره ګټه وشله سوک دا مات ته په دې کې مونږ ګټه کړیا نظر اومنم ته پتا شو خدای بندہ دی بانی ام لوگ سوچو کرا کہ کم سے تیرا سی چکتے بوزی اور مطلب مطلب دا رښتا کور نه وای نو بیا خو زموږه پدې شي زموږ نه پخ او کله کور آبادول طرف ته څه خبره ای نو بیا پدې خټو خټو خبر باندې باید کې ته خپل فیصله وکي او په خپل په طرف روان شي دا چې مونږه تر ډاکټر صاحب کوي کرایسس دا کرایسس وړې وړکي کرایسس نه ده دا داسې کرایسس نه زموږه اقتصادي سیاسي معاشي او سماجی کرایسس د دنیا نه کاټ دنیا سره په دښمنای دا څنګه چلای دا ما څنګه بولې ته په دې دی موږ په وکړو موږ ورته د تکه شان زړه ټکو او په کوم ځای کې راوځو دا ته په سر ټکو کوم په دې په هو کا کنه چې څه دې دوا غست او څه کې اسی نه او څه ته اسی کدې نو یو ورځ وا ټول سمبر سم سټر ټول سمبر سم سټر د مخ کې یو ورځ مخ کې 15 دسمبر باندې دشمنی نشته زمونږ تاسو کې دا شریف نه لري د دې وطن مسله ده قوم مسله ده د خلکو د مستقبل مسله ده هیڅ یو قوم هیڅ یو قوم په ټوپک باندې سوچ نه کړي او ته چې سوچ په ټوپک کوا د ټوپک د لارې سوچ کوا د ټوپک د لارې سوچ نه نه د ککرې د لارې سوچ نه د ککرې نه کار واخلې او هغه نور بس نور بس نور ځکه بس چې دا خطر مو ته بالکل د سمو حقاریږي لکه د پدل سمبا او د سولې سمبا روان کې ته مو راځي نو زه ځن سید راجب چې سکړې دي ډېر سید راجب خان پیدا کړی او دا مو امید دی چې دا کاروان دا سلسله دا روانه او دا کرلې ګورنه چې کوم دی هغه مو ګل کېږي انشاء الله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد وكل يدعي حبا لليلى وليلى لا تخر لهم بذاكا حق باشانا چا مندلن دے حق قربانی ہمیش دا سر غواری او حق نو چکی گی پباران دبوخ کو حق تل دوینو بخور غواری راتا دیر گرانو ملگرو او ډیرو ګرانو ملګرو پوهانو چې تاسو د ګران ملګري سید راجک په حواله باندې د باچا په دې کال باندې تاسو راجم شئ ډیر خوشحال یم او بیا په دې باندې ډیر خوشحال یم چې دې کې د مختلفو پارټو هغه ملګري یو ځای دی او ناشتی چې د هغې ملاقات ملګري سره شوی دی او که د هغې ناست هغه سره نه ده شوی د هغه دپاره
سوغات راوړی دی الله دې خپل قران عظیم شان کې او خبره کړی دا چې زما ملګرتیا د خلکو سره دا چې څوک په خپل لاس باندې کار کوي او حضور دغه شان فرمای چې الکاشب حبیب الله بل ځای کې او خبره کوي چې هغه کم خلق د الله په مخلوق مین وي انو هغه له مرګ نشته وګوره دا شړې دا ملګری په خپل ځان کې حقیقتا مات معلومه ده چې ته د خپل وجود ته طاقت نه او د جیب د طاقت نه ډېر په فرق هي سره سخاوت کړی دی ګرځېدل نه ملګرو دا عجیبه کیسه ده او ملګرو په دې کې ساجب غریب وو سوال او جواب مخې ته کړی دی په ګاړ دي چې زه په دې ټولو خبرو تاسو سره خبره وکړم خدا شکرانه ده او ناممکن ده ولې زما مثال خدای کونډه ښځې دی چې هغه د لو نه وروستو بې وږې ټولو په دې ونډ کې به ګرځېدله کونډه به وه نو څه چې وي تاسو د ملګري په حواله هغه خو تاسو وی او ډېر مو وی او په کې د دې تعزیتي سیمینار نه علاوه هم تاسو روس پلا امریکې پلا جاگیردار پلا سرمایدار پلا کارخانه دار پلا کابل پلا تام پلا انسان پلا ډېرې خبرې وکړې په کار دې چې په دې خبره شه خو ما خو درته وایي چې زما مثال لایې کونډه دی نو زه صرف یو دوه خبرې تاسو را کوم دا زما ډېر نږدې ملګری و او د دې خپل صحت په حواله باندې زما نه ډېر لرې شو ملګرو دو په هغه وخت کې کار کړی دی چې مونږ به په ناشتو ملګرو کې که چېرته د بهر نه به یو بل زمونږ سره تړلی ملګری راغی او مونږ به زر به پورته کوي دې جنډې د ترۍ د لاندې کړه او ګوره دا څه نه وم درته دا هغه ملګري ته په تورې خاص وامه چې ورځ مونږ د بنګش نه په کور کې نه سرحد جمهوری محل یا میٹنگ ہونے کیوں دا میٹنگ میں ہوتا اس میں تصویر سے مجبور نہ ہوئے جسے شاخ نمبر چین مجبوری نال پاکستان نمان مین انا منگتا دکوربا ملگری بھی چلا پردہ مرا یعنی ایجنڈا مرا چین کے واچا ہوئی ملگرو تاسو کے انجینئرانو خلکو موي تاسو کې ډاکټرانو خلکو موي تاسو کې فلسفرانو خلکو موي تاسو کې د هر فن طاق خلکو خلکو موي تاسو کې دانشوران شاعران او د هر پیشې ماهرین او تا خل مناشتو سوچنا سوچنا چې تاسو د کوم خلکو لپاره در په در او خار په سټیوي سوچوا چې دا هغه سړی په خلا باندې نن هغه خبرې دي کم چې تاسو سره لاس نه ملاوي تاسو سره نه کینی څو وجه خبرې کنه تاسو خبرې نن
خلق را واغشتی دلی جوڑی گلی انتخاباتو کی برکیس شو او من آغا پرولتاریا پرولتاریا گور شایدو چی دا خلق آغا خبری هم چی پا منفی انداز کی بے گولی چی دا دی اوٹانگی خلق دی چی پروس کی بارانی نو دی دل تا پزان چطرائی کی گی دی وغیرہ وغیرہ دا سنیر خبری دی قائل صاحب پا کی دا خبر ہم گئی چی قوم آو خمال بیر بلا خبر ہم اکڑلا دا ظلم دا جبر او دا خلی خرسون کی نخکاری داس ولی زبخ بلی و مزدوری ما دا کراچائی نیر آواغ لی تر دی وقت پوری دا مزدوری کو ما او خبل وقت رو ما خکاری داسی چه دا چا خبری تاسو کولی نو تاسو اگه خلقو دا جوڑی زان ندر سولی نو پا دی کتاب کی یو نوی پانا لگور پکار دی کتاب کی یو نوی پانا ضرورت ہوئی دی چه نن تینک دا جنگ اصلاح ندا نو چه تینک دا جنگ اصلاح ندا نو تبیا ضرور پخبل سیاست کردنو هم طریقہ کار وانے غورو کا او گدا سنگے نو بیا گورے خلق خیال شوے دے پڑندہ خراب آنے خطا سو تپتا دے کنا چھ سوک سوری گی او پختانو خو گورے تو مذہب پاوالا ہما دی دن پاوالا ہما خواب بد پی جنی تاسو بو ایسن ہو سنا نا آدم آدم خان ماما دو وقت پی جنی چھ دائی بوی خریدا چھ غصبا شو بورا بے اگر گولا این استا پا مزق کی وغیر رو ما کی نیشتیشن ہو گا می دائی تا تا دن مخایا ملگری وی چھ دا سی ترجمی گولا ترجمی دیر کسمونا دی مولانا عبدالحق سے پاکانی کی یو کسم نشبیر احمد غسوانی پا بل کسم نمودودی ماما جی پا بل کسم او دلاہور ملدری پا بل کسم لاہوری فرکا یا تاکو اتار سے چوائے عرض میدانے چی ما دیتا با پخوا داتا لگا لگا خبرا کولا کنا کنا ولی چی منگا خو ما شمانو منگا خو دو وحی انتظار بکو او دو وحی ماما جی تر تلاس تلا ولی من با وحی تو وحی کرو چی سا براجی نو اگا پرولتاری او بوری دی حتر او رسولی بولے کہ دائی پا دی جماعتونو باندے قبضہ کرے وا نو دائی خسد آبوئے او دائی لگو نو دائی با دا دفتر کرائے نو والا کدا چی دائی کرائے ورکے او دائی تا با دا ٹاٹونو ضرورت نو دا درو ضرورت نو بولے چلتا ہوڑی دنی جماعت کی دلتا با دبا اتروما ضرورت نو سکا چیلتا چی مفیر سنگ مزیداری گلی غرز میدانے چی پمنگا باندے ہر کسم اتوار دیل شو چا دا دین پنم چا دا مذہب پنو چا دا مسلک پنو او خوڑنو خلقو او غرلاؤ شو او امیلو
لا پوی نیو ز خپل ځان ما اول ځان دې بیا وروسته افغان راجیان دې منو مې چې افغانستان او زمونږ مخ کې وروسته خلک شته اول خو ځان نه کنه نو دلته ضرورت دې خبرې دې چې مونږ په خپل کې کینو دا کوم ملګری چې خبره وکړه چې د بادشاہ په مشرۍ کې دا نه د چترۍ لاندې تاسو ناشئ نو لږ وارو کوئ چې ولې دا هغه سړی چې د هغه پلار په 313 کې راغلی و هغه نن ما تاکر راغی او فکر راغی نو تاسو ته پته ده چې د ګلاب نه د ګلابو ګل او د کیکر نه هم د ګلابو ګل را کیږي که نه چې ګوړو ورته لاندې کېږي ملګرو ډېرې خبرې دي یو خبره بس ختم دا د ډېر ارتندي خاوند او زړیم ډېر ارتو خبره پوی دو بل به هم پویو او ځان به هم پویو خبرې د تقریر په شکل کې بنو کولې سوال او جواب په شکل کې به کولې چې ناز مو په خپل محسوس دایره کې او کوم خبره چې مو ورته لکه خاخ کاره نه شو نو رنگ به لږ زیات شو ورته نه پیپل به چې کوم ملګری ناستو هغه ته به وکتل او دی بل پل چې مکمل کړي نه ارڅو د ته به وکړ چې د دې ستا سورات د چهره بدل شي وي او کنه او چې ډیر زیاد با خپشو انو ارت چې کوم کمیون کې به دوی دوه دی پرلا مراجق په بیا د کمیون رزق ته نه اشاره ده دی په ګړندې را پاشي د میټینګ ختمې دوه سره چهران نو شو بیا با التمی اشاره ده زبا په دې خبر او نه چیدم چې د سړی طبیعت جوړې خنله او دې با تربل میټینګ پورې په ځړ تنخوا باندې کار کوي او سم تما ایمان نه چې تاسو په ځړ تنخوا کار کوي تاسو نن نه وایي چې نن نه دراغلي سرپراځي مرانی او مرانی اوس دا خبرې په باندې کوي او خبره ده نه منګر اوس وخت غوره رستو صرف او صرف تاوان اوس تاوان مرور ته چیرې لگا غوره کې او بځي گئی زرای ابلاغ ستاسو اخبار کې به بیان چا نه راغست اوس دا اخبار بیان ته ضرورت نشته پر جیب کې اخبار پروت ده رسول زهلا شان شو تاسو ډیر په آسان باندې خپل اواز رسول شي که کمزوري ده نو هغه صرف دا پیغمبرانه خاندان دا پیغمبر داشتانی کمیره چې هغه د وخت په نبض باندې لاش نګدي نو اپیل کوم په اخر کې چې یو ځل په دې خبره غور وکړئ نو شهید راجک هغه پروګرام اوس په پټو پټو لکه د غلو د ترۍ لاندې د پرچی کې خودو د جنډا په جیب کې د کې خودو وخت نه ده اوس کو لو خبره کوي ها دا هم چا یار م وکړه دا چې کدا شو کوم نه دا چې په پراګ په تاسو را سره وشي نو اختیار وکاو اختیار وکاو بل خبر نه نو زه دا وما چې خلک چې سوي کنه هغه ته مل وخت دی او کني نه چل بسوشي اچاوي کنه و دوخ په شا سپو او خورو څو خپلو څو خپلو ډاکټر انجنیر څه تاته څو خپلو څو خپلو څو پردو خورو
نه د روس شو او نه د چین پاتې شو چین را روان دی تاسو ته پته ده نه د روس شو او نه د چین پاتې شو نه د دین شو او نه د سادین الله تعالی چې د تصورات عملی تصورات عملی زما په زړه کې واچي او هغه جهان دی ورله الله تعالی ډېر ښایسته کی په ما علينا کله بل